أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. مخکې آیتونو مبارکو کې د یهودو دویمه شبهه او په نبی آخر الزمان باندې د ایمان راوړلو نه د دوی دویمه بانا دای تذکره وکړلې شو چې دوی دا خبره کوله چې سلیمان علیه السلام ته پیغمبر وي او هغه پیغمبر نه و او ته وی چې جادو کفر دی، حالان کې سلیمان علیه السلام په دې باندې هغه باچای چلیدل او هاروت ماروت دا علم راوړی دی. نو د دې جواب دیو نبی داسې نبی چې دا سره د وحی علمي داغه نه علاوه چا دوی ته دا جواب نشو ورکولی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته په وحی سره دغه جواب ورکړلی شو چې دا دوی غلط پروپاګاندا کوي. سلیمان علیه السلام پیغمبر وو، داغه باچایی په جادو نه چلیدله او نه هاروت او ماروت جادو علم راوړو، بلکې هغه با خلکو ته د معجزې او د جادو په منځ کې فرق ښودلو. نو دې آیت مبارک کې دغه یهودو ته ترغیب ورکوي د توبې چې ګورئ تاسو اهل علم یې، اهل کتاب یې، جان بوجھ کر قصدن چې دی نو تاسو هغه گناه کوئ. تاسو ته علم دی چې دا پیغمبر دی او خامخا د خپل ایمان راوړل لپاره مختلف بانې کوي، نو تاسو که توبه وباسئ نو الله تعالی به ستاسو دغه ګناهونه معاف کړي. لیکن ستاسو د توبې کول لپاره دوه شرط دي. یو شرط دا دی چې تاسو به په دې کتاب باندې هم ایمان راوړئ، کم کتاب چې قرآن پاک دی، او په نبی آخر زمان به ایمان راوړئ، او بل دا دی چې تقوا به اختیاروئ. یعنی کم جادو، شرکیات او غلط علوم چې تاسو کې رایج دي د دینه به پرهیز کوئ. نو فرمای ولو او کچری انهم یقینا دا یهود چې دي آمنو دوی ایمان راوړي، واتقو ایمان راوړي په قرآن او په نبی آخر الزمان باندې، واتقو او دوی ځان وساتي د شرکیاتونه، د بدعاتونه او د جادونه او د ټولو غلطو علومونه، لمثوبة نخامخا آغا ثواب من عند الله چې دوی ته به میلاویږي د الله تعالی د طرف نه، خیرون آغا ثواب ډیر زیات غوره دی د هغه مراعاتونه، د هغه دنیاوی فائدو نه، د کمو مراعات او دنیاوی فائدو د وجې نه چې دوی ځان د ایمان راوړلو نه منع کړی دی. دوی محسوس کوي که موږ ایمان راوړو نو زمونږ د حیثیت ختمیږي او
دا کم مراعات چې مونږ ته میلاویږي دا زمونږ د لاسه وځي. نو فرمایي که دوی ایمان راوړي نو هغه ثواب کم چې الله تعالی دوله ورکوونکی دی هغه د دغه مراعاتو نه هم ډېر زیات غوره دی او د هغه عزت نه کم چې دوی خیال کوي چې خلک ما ته هغه مشر وي او ما ته مولي صاحب وي او ما ته عالم صاحب وي، د هغې نه هغه عزت ډېر زیات لوی دی. دا دوی خامخا په ډېر یو معمولی شي باندې هغه انختی دي. نو فرمایي لو کانو یعلمون، کاش چې دوی پوهېدلې دوی به دا عظیم خیر د دومره معمولی پیدې دپاره چرته نه وی پرېښودی. یا ایها الذین آمنو، اے مومنانو، لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللکافرین عذاب علیم. دی آیت مبارکه کې مومنانو ته یو خطاب کوي، یو ادب بیانې د رسالت متعلق چې تاسو ته الله تعالی پیغمبر را لېږلی دی. نو پیغمبر دا د الله تعالی برگزیده بنده دی او په ده چې کم کتاب نازل شوی دی دا د الله تعالی کتاب دی. دې ته شعائر الله وایي، د الله تعالی نښې. نو فرمایي چې مومنانو تاسو د الله تعالی د نښو د شاعر الله د رجال الله او د کتاب الله تعظیم کوئ، د دې ادب به ډېر زیات کوئ. په دې کې معمولی غونته کې هغه بې پرواهي، معمولی غونته کې هغه کوتاهي چې ده دا ستاسو ایمان او ټول عمل بربادولی شي. که تاسو هغه د شاعر الله بیادبي وکئ د الله د کتاب او د الله د پیغمبر، تاسو ته به پته هم نه او ستاسو ایمان او اعمال هر څه برباد شي. نو فرمایي چې تاسو د دې خیال ساتئ. نو فرمایي چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم هجرت وکړلو په مدینه کې به یهود راتلل د نبی علیه السلام مجلس کې به کېناستل. نو چې کله به نبی علیه السلام سواز نصیحت کولو نو یهودو به راعینه لفظ وی چې زمونږ رعایت وکړه، دا خبره واضح که چې مونږ پې پوه شو، زمونږ لحاظ پکې وساته، مونږ په دې خبره پوه که. نو صحابه کرام چې دی او خو پوهېدل چې دا اهل کتاب دي، دا او دا خیال شو چې دا یو علمی لفظ دی په دې کې به ډېر ادبي. نو صحابه به بیا د نبی علیه السلام ته دا لفظ استعمالولو، راعینا لفظ به وي چې زمونږ رعایت وساته، لحاظ وساته. او یهودو بیا په خپلو کې خندل او دا خبره به کوله چې مونږه دې پیغمبر ته پټ کنزل کو او د ده ملګري ده ته ښکاره کنزل کوي. نو فرمایي چې دا خبره سعد ابن وقاص ابي وقاص رضی الله تعالی عنہ واورېدله د دوی نه. نو دوی ته ووی چې که تاسو بیا د نبی علیه السلام په مجلس کې دا لفظ وي زه به ستاسو نه سټ ووهم. یهودو ورته چې دا خو یوازې موږ نه وایو، دا خو ستاسو ملګري هم وایي.
نو دا آیتونه بیا نازل شول مؤمنانو ته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د انتهایی ادب لحاظ ساتلو حکم کوي چې یو لفظ اگر چې تاسو په دې نیت سره وایي چې په دې کې به ډېر ادبي او یقینا ووم دي سي لیکن هغوی دا لفظ قدرې کږو دا به یې لږ راښ کو راعینا نو راعینا دا به چې دوی لږ راښ کو د دې په معنی کې به لږه تبدیلی رااله چې دای معنی بیا جوړېدله زمون شپونکیا یا ای زمونږه قمقله دا معنی به هغه جوړېدله نو په دغه راښکودلو سره نو فرمایي چې دا لفظ اگر چې تاسو د بیادبۍ دپاره خو نه وایئ تاسو دا وایئ چېر د اهل کتاب استعمالی په دې کې به زیات ادبي لیکن دغه اهل کتاب د دې لفظ نه یو غلطه معنی اخلي دا هم د مؤمن سره نه ښایيږي چې دی داسې لفظ استعمال کړي چې پای کې د شاعر الله د بیادبۍ احتمال قدري احتمال نو فرمایي چې یا ایها الذین آمنو اے مؤمنانو لا تقولوا راعنا تاسو د راعنا د لفظ مه وایئ ځکه په دې کې د بیادبۍ یو شبهه ده بیادبي پکې شته نه صرف دومره ده د بیادبۍ یو شبهه پکې ده وقول انظرنا انظرنا لفظ چې دی دا واضح معنی ده دی ښکاره معنی ده دې کې د بیادبۍ شایبه چې ده دا نشته دی نو دا انظرنا لفظ وایي واسمعو او واورئ دا حکم واورئ په دې باندې عمل وکئ وللکافرین عذاب علیم د کافرانو دپاره دردناک عذاب دی کم خلق چې د شاعر الله هغه د ادب احترام خیال نه ساتي ولو انهم او کچری یقینا دوی آمنو ایمان راوړی وي واتقوا او پرهیزګاري اختیار کړی وي لمثوبة نو خامخا ثواب من عند الله د جانب د الله تعالی نه خیر ډیر زیات غورو لو کانوا یعلمون کاش چې دوی په دې پوهېدلې یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنانو لا تقولوا موای راعنا لفظ د راعنا وقولوا انظرنا وای لفظ د انظرنا واسمعوا واورئ وللکافرین عذاب علیم او د کافرانو دپاره دردناک عذاب دی الحمدلله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین پروردگار زموږ دا ناسته په خپل دربار کې قبول کړي پروردگار موږ ته د قرآن پاک سمجھ بوਝ او د قرآن پاک باندې عمل کولو توفیق راکړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین